الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض. باب الحيض، الحديث 39. عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ قال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية: وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. دمنار إسلامي راديو أوريدنكو أوضع عمدة الأحكام دا أحاديث دا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أواله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخيمشي تاس سرايم أوضع عمدة الأحكام دا كتاب سخا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا يو حديث مباركة وراند كولو باند حاضريم. كتاب الطهارت وعمدة الأحكام كي أول كتاب دا شروع باب الحيض ورا ورسيدلو دا تيمم بحث أغوشو. صاحب دا كتاب دا حيض ببارك أحاديث راولي دي چه حيض ستواي حكم يسشي دي أو دا حيض پر محال زنانا ولا سكور پكار دي. يو سو أحاديث راولي دي ندق أحاديثو جبارة او متعلق احكام ذكر كو د الله فتوفيق بندي. حيز دهغه وينه ده چې الله جل جلاله د آدم عليه الصلاة والسلام په بچو لورګانو کې دا یخه ده. د الله جل جلاله رحمت او حکمت د تقاضا کوي چې حيز په زنانو باندې یخه ده او لازم کړي ده او راضي په او هغه وينه ده چې د زنانه په رحم کې وي او خارجيږي. کله چې زنانه امیدواره وي نو دا د ماشوم غذا وي، او چې کله ماشوم نوي یا پیدا شي نو بیا د زنانه نه خارجیږي بهر ته. او د مرضعي زنانه چې ماشوم ته تی ورکوونکي وي، د تی پر مهال دغه طاقت الله جل جلاله شدو طرف ته واړی. دې کې د الله حکمتونه دي او خاص رازونه دي. او هر کله چې ښځه حامله او مرضعه نه وي نو دا یو اضافه وینه ده د زنانه په بدن کې، او ما ها نددنا پا خاصو ورزو که دا خارجی گی. دیر کم کرت بدا سیوی چه حامله زنانا او مرزع زنانا دی دا غوی دی حیز وشی. اکثر حامله دوی دا مرز نکی گی او پا مرزعو که هم دیر کم دی تیور کون که زناناو که دی وینو پا وطلو که او دا دی پا وقت که دا شرعی چا حکام دی دا زناناو پا باب بانده. صاحب دی کتاب اغیط اشاره که دا ذکر کهی نو اولنی حدیثی پا که ده فاطمه بنت ابی حبیش را وڑه ده چه پا دیه که فرق ده حیز و ده استحاضه ده. مسلمانان ورونو ده زنانه پا بدن که رحم دو زینه دی پا رحم که چه یو نه ده حیز وی نرازی چه ده ده رحم پا جوره که ده، او ده رحم پا سر که یا سر طرف تنیزده یو رگ ده چه اغا کلا خراب شی و ده غینه به وی نرازی اغا ده حیز نه اغا ده استحاض وی نه. دوانه معلومه اول ضرور دی زکه دوانه احکام جدا جدا دی. د تیر فسیر باندې مون د حدیث ژباړه کو، معنا اجمالی هغه انزوري اجمالی هغه وړاندې کو. که په حدیث کې اختلافی موضوع و فقهي هغه ته اشاره کیږي، که نو هغه مسائل د حدیث نه په مختصر شکل وړاندې کو چې هغه فوائد الحدیث یا ما یؤخذ من الحدیث د حدیث نه راوتي مسلې دي چې علما او کرامو ته بحث کړی. اولی خبری ترازو چگا دا حدیث جباره دا لبزی. باب الحیض، باب دا پا بیان دا حیض که. الحدیث 39، نه درشتم حدیث. عن عائشه رضی الله عنها، دا عائشه رضی الله تعالی عنها چخه روایت ده، ان فاطمه بنت ابی حبیش چه فاطمه چه دا ابو حبیش لور ده، سألت النبی صلی الله علیه وسلم ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نه پختنه وکړه. فقالت، پختنه کی وویل،
إني أستحاض فلا أطهر ز استحاض كيغم پا كيغم أنا زما حيز ديريغي أو بالكل نا پا كيغم نو چيغم دو بيننا أفا أدع الصلاة يا رسول الله منس پريغدم قال نبي عليه الصلاة والسلام أفرمي لا نا إن ذلك عرق داخو يورق ده ولكن دع الصلاة لكن منس پريدا قدر الأيام التي فهغ ورزك كنت تحيضين فيها شتبك حيز كذلي تاتبك حيز راتو ثم اقتسلي بغسل وكا وصلي أو منسكوا وفي رواية وبالرواية كداس راغلي دي وليست بالحيضة داخو حيز نده فإذا أقبلت الحيضة شكلد حيز راغي فترك الصلاة منس بريغدا فإذا ذهب قدرها جكل خاصة اندازه لارلا اغا ورزي شتاستا عادتو هرميشكي اغا فرشو فاغسلي عنك الدما بيدزان نوين ووينزا وصلي او منسكوا لدى حديث باروا حديث كي بعض الفاظ دي چه داغي معنى كول ضرور دي يو عرقن دي نبي عليه السلام إن ذلك عرق دا رق دي سنگا يعني عرق انفجر دا رق دي چه سر اخلاشو وينة تر اخلاصه دا لكي بازي روايتونو كي داغا لفظ ور سر را غلي دي دا رحم پا كما برخه كي دي دا رحم پا ادنا برخه كي دي لاند ني برخه ني دا حيز وين رازي او دا سر طرف نبرخه ني دا استحازي وين رازي او پا دي دوانو كي فرق دي دا حيز وين طور دا بدبوية دا دا سره وینه دا عام دا بدن دا حیز دا وینه دا را تک سر عموما زنانم پویگی پزان بانده ستلته تبا او مریضی احساسوی او دا استحازه پا وینه که حق علامات نا احساسه چه کم پا حیز کی احساسه دا دی وجه نا صاحب دی کتاب وی و هو فی ادن الرحم دون قعره دا رحم پا سر که یو رک ده دا شکیگی لانده نده و دم الحیز یخرج من قعر الرحم او د حیز وینه چې دا خو د رحم د بیخ نه راوزی په دې کې دقه فرق ده لفظ پکې ذالکی بکسر الکاف ان ذالک عرق یا ان ذالک عرق خطابا للمرأة السائله و ان ذالک دک ان ذالکی ده شارح ویشنه ان ذالک نه ده ان ذالکی ده خطاب ده خزته ان ذالکی دغه ستا چې ده عرق دا خو یو رګ ده دغه معنا کې درائم لفظ بكذا إذا أقبلت الحيضة فديك دي علماء لك اختلاف دي إشارة كي چه حيضة دا حاپ زور سرده كدا حاپ زير سرده حيضة كحيضة كچرت حيضة شي مراد تحيز ده أو كچرت حيضة شي حيضة مراد تحالت ده فكسره ده حيصره حادل تتكي نلري فإذا أقبلت الحيضة يا حيضة حا بغير ده تكي ده بغير ده نقطة ده دو لغت عالم امام خطابی فرمائی بکسر الحا دا حیض مراد ده اذا اقبلت الحیض او حکم کرده چه توک حیض و لفظ استعمالی و اذا غلط ده زکا مراد پا حدیث کی و ادل تا حالت مراد ده نجب حالت دلالت حیضو نکی حیضو یکی دا خسی خبره ده آغا مانا دا کرده خود خطابی قول دل تا کمزوره ده امام قاضی عیاز دا خبره کرده چه دل تا حیضو نده حیضو ده ده حاپ و زور سره ده زکه مراد دل تا حالت ده حیض نده حیض مراد ده عین حیض فا اذا اقبلت الحیضو حیض راغه او دا قول چه ده فتحه ده زور ده حا زور یا فتحه ده حا دا قوی قول ده زکه و مقصد دل تا حیض ده حالت ده حیض نده ورزی ده حیض نده ورزی ده حیض با کل کل زنانه بانده راش و حیض با پکی نی چه حیز نی راغله که ورزی رام شیه و دا وینه نی جاری شوی نمون نشی بری خوزه فا حدیث که دو الفاظ رالل فا اول حدیث که رالل چه دعی صلاتا و فی روایتین سره چه بل روایت ذکر که آگه که فتر کس صلاتا راغله ده نو پا دی دوان روایتونو که پا دی الفاظو که فرق ده دعی صلاتا و فتر کس صلاتا پا دی که اقوا کمیو ده چه دا بلی تا بلی تعبیر بالمعنا شی امام صنعانی دا ویلی دی چه فدعی الصلاة دا غرد دا لفظ دا فترکی الصلاة نا وجه دا
فدعي الصلاة ولكن دعي الصلاة لفظ شديد دا ابو بخاري مسلم دوانو كده او فترك الصلاة ويدا پا يو كرا غلي ده او هغا لفظ شدوانو شيخينو پا اتفاق کرده ده دا غوره ده پا نسبت دا هغا لفظ شفا يو كرا غلي نو ولكن دعي الصلاة اولاده دا فترك الصلاة نام دا خبري خو صرف ده حديث كي لفظي تحقيقو شي حيضاء يا حيضاء كم يفكار ده او ان ذلك كذلك داويش ان ذلك عرق داستا يورق ده اجمالي انظور دا حديث دا ده فاطمة بنت ابي حبيش دا رسول الله صلى الله عليه وسلم تراغلل دا ابو حبيش دا دا مطلب ابن اسد ابن عبد العزى ابن قصي دا دا مطلب زوي ده ابو حبيش ابن عبد العزى ابن قصي قصي كان نبي عليه السلام سر شريك ده قريشي ده دا بنو اسد دا قبلين ده عبد المطلب ابن اسد دا بنو اسد قبلة ده قرنه ده دا دلور دا فاطمة دا راغلل او دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم نه د استحاضه د وینې په باره کې پوښتنه کوله د نبی علیه الصلاة والسلام په دور کې په مدینه منوره کې بعضې زناونه وې چې هغه مستحاضه وې یو پکې دا فاطمه بنت ابي حبیش ته یو پکې ام حبیبه دا هغه ام حبیبه بنت جحش ده دا ام حبیبه بنت الحارث نه ده بنت ابي سفیان نه ده چې د رسول الله بیبي ده یو دوه درې زنانه نور هم وې چې دوی مستحاضه زنانې وې په دوی باندې به مرض همیشه دپاره و وینه د حیض چې به کله جاري شو له نه ودرېدله نو راغلله رسول الله ته یا رسول الله زما د حیض دا وینه چې ده بالکل بندیږي نه څه چل وکړم مونځ پرېږدم همیشه دپاره دا خو بالکل بندیږي نو همداسې به مونځ پرېږدمه رسول الله ورته وویل چې نه یو حیض دی یو استحاض دی په حیض او استحاض کې فرق دی نبي کریم علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې ته ستا کله حیض راشي میش کې هغه معلومې ورځې چې ستا پکې حیض راته اووه ورځې وي یا پنځه ورځې وي یا درې ورځې وي چې مخکې عمر دې په هغې کې مونځ نه کوه همقه ورځې به مونځ پرېږدې بیا چې کله دغه وینه بنده شوله هغه ورځې پوره شولې وینه خو نه بندېږي هغه ورځې پوره شولې نو بیا به غسل وکې غسل به وکې ځان نه به وینه وینځې او د هر مونځ به کې مونځ کوه او ځان نه وینه وینځه ولو که د استحاضې دا وینه را روانه هم وي په دغې حالاتو کې د به مونځ کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زنانه ته د مونځ د پرېښودلو امر ونه کړ د استحاض په وخت کې حیض په وخت کې به مونځ نه کوې چې کله استحاض شروع شو مونځ به کې شروع به کې خو دوه کاره به وکړي یو به غسل وکړي د حیض ځکه حیض جنابت دی او دویمه دا ده چې کومه وینه د بدن باندې لګي نو دا به وینځي ځکه وینه نجسه ده جامه او بدن فلیتیږي په دې سره دا به وینځي دا اجمالي معنا د حدیث ده هغه انظور د حدیث دی چې تاسو ته وړاندې شو په حدیث کې بعضې مسلې دي یو مسله په حدیث کې دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د استحاض او د حیض په منځ کې فرق وکړو چې حیض جنابت دی او استحاض جنابت نه دی د حیض په ورځو کې به مونځ پرېښودل کیږي او د استحاض کې به مونځ نه پرېښودل کیږي بلکې مونځ به پکې کیږي دا دویمه مسله شوله فرق یې وکړو په مابین د استحاض او د حیض کې او دا ثابته کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم زنانه ته دا فتوا ورکړله چې ستا د حیض موده مغه ده چې کوم عام طور سره ستا په نورو میاشتو کې څومره ورځې راتللې دې میاشت کې به مقه حسابوې چې کومه میاشت کې ته استحاض ته رسېدلې مستحاضه شوې یې نو اوس به هم مقه ورځې د حیض حسابېږي عادت ته د نبی علیه الصلاة والسلام د دې زنانه اشاره وکړله چې ته به عمل په عادت باندې کې ځکه د حیض د وینې په وخت کې مونځ نه کیږي په اتفاق د علماو ټول اجماع د امت ده په دې باندې ابن دقیق العید دا ذکر کړی دی چې دا داسې ده لکه د سلف او د خلفو په دې اجماع خوارج صرف دا وایي چې نه مونځ به کوي او دا غوی قول ته اعتبار نشته لري هغه باطله مبتدعه ډله ده نو څلورمه مسله په کې دا ده چې مستحاضه به هغه اندازه مونځ پرېږدي چې کومه اندازه په عامو میاشت کې دا د حیض موده پرې راتلله مثلا تیرو میاشتو کې څلور ورځې یا درې یا پنځه یا شپږ یا اووه بندېدله بیا روغېدله اوس په دې میاشت کې ورسره وینه اضافه شوله نو دا زنانه به د کومې ورځې نه مستحاضه حسابېږي د حدیث د قول په بنیاد باندې د هغې ورځې نه مستحاضه حسابېږي لکه اووه ورځې د ده عادت دی نو د دې اووه ورځې د انتها د اتمې ورځې د شروع نه به دا مستحاضه حسابېږي مونځونه به شروع کوي غسل به کوي وینه به وینځي د ځان نه مونځ به کوي وروستو ایام ایام د طهر دي ولو که وینه راځي په کې د استحاضې د حیض وینه نه ده دا د استحاض وینه ده کوم احکام چې د حیض د وینې سره متعلق و هغه احکام په دې کې نشته دی خاوند ورسره همبستري جمع هم شي کولی مونځ به هم کوي روژه به هم نیسي
نو قران تلاوت او هغه څه چې په حیث په موده کې په دمانه بند او وسو تروا شول په استحاس کې او صرف دومره بکی چې غسل د جنابت ندی او ځان او بدن با جامع با وینځي هغه زینه به وینځي چې په کوم ځای باندې وینه لګیدلی پنځمه مسله دار چې رسول الله د وینې د وینځلو حکم وکړ او وینه فلیته ده دا د ثابت شول چې وینه دا فلیته ده وینځلې په کار دی شپږمه مسله په حدیث کې دا ده چې دی استحاضه فاطمه بنت ابي حبیش ته امر کړل چې یو ځل غسل وکړي امه که غسل د حیض نه چې غسل وروسته کیږي د هر مانځه دپاره غسل یا تکرار د غسل د هر مانځه دپاره یا جمع من صلاتینو دپاره غسل کول خو دې امر نه دی کړی نو دا ته معلومه شوله چې مستحاضه ښځه به یو غسل کوي دقه یو غسل پې واجب دی او د هر مانځه دپاره به بیا وینه د ځان نه وینځي او دس به کوي د هر مانځه دپاره بې غسل نشته دی کومه روایتونو کې جرستو راځي راغلي دي هغه د تبرید دپاره دي د علاج دپاره دي او د دې لپاره نه دي چې دا د حیض نه راوځي او پاکیږي د حیض نه د راوتلو د جنابت نه د راوتلو غسل یو غسل دی په دې حدیث کې تکرار د غسل رانغی یو کله ته غسل شلو او وروسته روزان نه وینه وینځل و مسلف کې ابن دقیق العید ذکر کړی دی چې فقصری عنک الدم وصلی په دې دویم روایت یې اعتراض کړی دی چې هغه دا چې دویم روایت کې داسې الفاظ راغلله چې کله د حیض مو شروع شو نو مونځ پرېږده چې فاذا ذهب قدرها هغه اندازه ورځې لاړلې چې کومه ورځ باندې به څومره ورځې به چې ته حیض په تا راته بیا وایي فاغسلي عنک الدم وصلي د ځان نه وینه وینځه او مونځ کوه نو دلته غسل رانغلل دغه روایت منې دغه اعتراض دی وینځل د وینې خو نه کافي کیږي غسل به کوي جواب دا دی چې صحیح خبره دا ده ان هذه الروایه دې روایت کې اگر که غسل ذکر شوی نه دي خو دا متضمن دی غسل لرا ځکه چې دا خو په نورو روایتونو کې مخکې روایت کې راغله چې فاغتسلي اول به غسل کوي نو وصلي او مونځ به کوي یو شق هلته ذکر شوی دی د غسل او دویم شق د وینې وینځل دا په دې دویم روایت کې ذکر شوی دی نو په دې روایت باندې اعتراض ځکه صحیح نه دی چې بل روایت کې غسل راغلی دی که غسل نه وی راغلی بیا اعتراض صحیح و نو خلاصه دا شوله چې مستحاضه زنانه چې کله ورځې هغه عدت او اندازه د ورځو د حیض یې پوره شوله چې کنو میاشتو کې او مخکې عمر کې څنګه د حیض راته هماغه موده به تیره کړي د هغې مودې نه وروستو به ځان وینځي غسل به وکړي او مونځ به کوي د باندې د هر مانځه دپاره غسل کول دا لازمي او فرضي هغه نه دي او د وینې وینځل د جامو نه او د بدن نه دا ضرور او لازمي دي د هر مانځه دپاره به اودس کوي وینه به وینځي او د بدن او جامو نه او غسل کول فی لازمي نه دي ورځې د حیض په دې حدیث کې ذکر شولی چې ورځې د زنانه د حیض مغه دي چې د ده عادت وي اقل لږه موده وروستو لس ورځې دا خبره لږه کمزورې ده په اعتبار د روایتونو د عادت روایتونه چې دي دا قوي دي اول نه چې کله زنانه بالغه شي نو حیض براشي کله غیر منظم وي زنانه مریضی کله درې شي کله نهه شي کله اته شي کله شپږ کله چې صحت ته راشي نو په شپږو یا پنځو یا اوو باندې ودرېږي همدقه بیا عادت وي د روغې زنانه چې کله زنانه روغه شوله عادت واخسته یا د پنځه ورځو د حیض یا د شپږو ورځو د حیض یا د اوو ورځو اما قموده د حیض ده د دې نه چې کله وینه واخوتله د وینې رنګ بدل شو توروالي نه سوروالي ته لاړه بدبویي پکې ورکه شوله زنانه هغه کسالت او سستي په بدن کې نه محسوسوله چې کوم د حیض په موده کې فراق تلله نو بیا دا استحاض دی حکم بدل له غسل به کوي مونځ به کوي روژه به نیسي الله جل جلاله دې موږ او تاسو لره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خسته قوالو باندې د عمل کولو توفیق راکړي او الله جل جلاله دې موږ او تاسو ته د الله د کتاب او سنت او رسول الله علم نصیب کړي او د عمل کولو توفیق دې راکړي زمونږ د نن ورځې درس هم دومره بیا چې ته ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم د الله په عون او توفیق سره تاسو په لوی او بخونکي رب باندې سپارم الله مخاط کامیاب او بریالي لره او ټولې خپرونې تعقیب کړي د زړه په غوږونو واورئ استفاده ترې وکړئ الله جل جلاله دې زموږ ستاسو په علم کې اضافه والی راولي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ورسول الله